د دې په شا باندې ملګری یو قصه پرته ده د دې په شا باندې ملګری یو قصه پرته ده زمونږ په کلي کې یو کور د زنګ تاله پرته ده یا خطور مار منجله پروت ته پته بړه ګټه یا خطور مار منجله پروت ته پته بړه ګټه یا خدا ستا تور کم صحیح می بسینه پرته ده من د قلاګي خلک د سکوبه په خره چلوي د قلاګي خلک د سکوبه په خره چلوي د قلاګي په غر کې دنه خزانه پرته ده مننه د قلاګي خلک د سکوبه په خره چلوي د قلاګي په غر کې دنه خزانه پرته ده د پسرلی په هر خایس خاوري ری پرتی دي د پسرلی په هر خایس خاوري ری پرتی دي د سور ګلاب په کټوري کې سری لمبي پرتی دي د پسرلی په هر خایس خاوري ری پرتی دي د سور ګلاب په کټوري کې سری لمبي پرتی دي هغه کتابتي قلم واغستو ما به کتاب واغستو هغه کتابتي قلم واغستو ما به کتاب واغستو هغه دکان کې اوس لالیه تماشې پرتی دي مننه او دنور دا پلق پکې سبل شانتګیا کس جوړ کی دنور دا پلق پکې سبل شانتګیا کس جوړ کی یا په ګل ساس کې د یا ستا په مخولې پرتی دي دورنګ نیم خو په دې باندې می ژوند روان دی دورنګ نیم خو په دې باندې می ژوند روان دی زما په یو جب کې نشه پرته ببل جب کې تسبیح پرتی دي دا خو کشور د چکټ راکا کې بیتاوي دا ډډه واچي دا خو کشور د چکټ راکا کې بیتاوي دا ډډه واچي دا خو مونږ یو چې په سر مو د دنیا لانجې کونجې پرتی دي مننه قام پرست مورخ ته د تاریخ د غرچ نه دا وطن دوست په زړګي کې هم مینه پښتنه ده ډېر نو د دې سړي د مینې محبت نه مخبرو ما پننګ مو پویول غواړم د پت نه مخبرو ما یارانو د تاریخ د علمیت نه مخبرو ما نو اجي صاحب خو بيخي سبد ایدم خزانه ده ډېر او شاعر او ادیب نه دی خو په شعر باندې پويږي د شعر په معنا او زور او زیر باندې پويږي په بحر قافیه او په شعر باندې پويږي او د سیب سره خو ډېر د پخوانه یارانه ډېر د تیر وخت د حالات او واقعیاتو نه خبر دی د هر قوم د تهذیب او روایتو نه خبر دی نړۍ کې د جنگونو فساداتو نه خبر دی او واجی صاحب د تاریخ د پانی لوی علامه ده ډېر ادب مشغله ده که مصره ده که غزل ده په ګټه تاوان نه دی بس سرکاري د توکل دی شمله ده باسنده ده عبید د پټکی ول دی او شینسترګي دشمنان دي د باچا خان نمونه ده ډېر او په خپل قبيله کې خروخان شخصیت ته مقام خد غټو غټو خلکو نه اوچت ته دروغ نه ملګرو خط وټلې حقیقت ته ډېر ښه او درنګ نه هم خسته ده او ځواني درمیانه ده او پښتون د پښتو د غیرت په چل پويږي معروف ته هم د فتح او معرفت په چل پويږي سخی ده د وجره او سخاوت په چل پويږي د مخ کې سب سړی د خروخان عینه ده ډېر او د ژوند غټه یې په خوارو کې تیرا کړي ځواني په پردیس مسافرو کې تیرا کړي د کلی نه بهر په شوګیرو کې تیرا کړي او د ژوند هره توده سړی زغملې پسینه ده او اخري باندې جی وې د یاد د قافلې د ادبي ټولنې ستر دی د هر لیکوال ادیب او د شاعر د زړګي سر دی په ټولو پښتونخوا کې خخکاره لکه دنور دی او لیکوال د تاریخ د علم لوی علامه ده وطن دوست په زړګي کې هم مینه پښتنه ده